ستا پر راتلو شوم له دیدنه محروم، ستا پر راتلو شوم له دیدنه محروم، د خوشحالۍ نه مې نظر نه لګي. په روحستان ټي وي ادب کده پروګرام کې زه شهاب قیام کوروا او زما سره په ننني پروګرام کې همایون سیاد صاحب. همایون سیاد صاحب په پروګرام کې تا هرکلی یم. جی خپلو مینوال ته خپل تعارف وکړئ، ستاسو نوم څه دی، ستاسو پېژندګلو څه ده، کوم ځای کې ستاسو استوګنه ده، څومره تعلیم هم کړی دی، او په دغه سلسله کې تاسو د ادب سره په کوم دغه کې پاتې شوي یې، نو دغه خپلو مینوال ته ووایئ. السلام علیکم خوږو مینوالو. زما نوم همایون دی. والد صاحب نامه مې ثوابګلو، اوس په پات شوی دی. زما تخلص سیاد دی او ما ام اے پورې تعلیم حاصل کړی دی. جی. او د هغې نه پس مطلب دا دی چې مونږ دا شاعري چې ده دا ما د ابتدا نه وه، ما چې کله لسم پاس کړ 76 کې 1976 کې، د هغې نه پس باقاعده طریقې سره مطلب ما بیا شاعري شروع کړله. صحیح. او شکر الحمدلله د شاعرۍ سره سره زه ادیب هم یم، افسانه، ډرامه او داسې نور مقالې وغیره کتابونو تفسیري دا ما کړي دي او کوم هم. جی. زه محکمه هند کې ما ملازمت کوم، اوس ریټایر شوی یم او زه د چیف فارمیسي ټیکنیشن په پوسټ باندې ما خپله ذمهواري ترسره کوله. او نن سبا ما صرف نعت سره تعلق دی او نعتونه لیکو. راځو که ستاسو خوښه وي یو نظم بیا ورو نو بیا نورې خبرې تاسو کوو. جی همایون سیاد صاحب خپلو مینوال نظم ډېره مهرباني. چې نالوي د اخلاص بوټي په ځیګر باندې څوک، چې تکلیفونه له بل اخلي په خپل سر باندې څوک، چې د ښکلا سپرلي زرغون کړي سمه غر باندې څوک، چې د الفت سندرې ووایي کشور باندې څوک، چې د ناچارو افسانې وایي سنګر باندې څوک، چې د لمبه لمبه ژوند ویر کړي هر سحر باندې څوک. هغه د وخت په نفس پوهه قهرمان یادېږي، د خپل جانان کردار د ولې جاویدان یادېږي. او دویم بند دی چې درکوي غنې چې د لارو او کري ګلونه، هغوی په زړونو کې د مینې تل لري ګلونه، چې د مجبورو د خادونو زاروي ګلونه، هغوی د جبر په مورچل کې هم ساري ګلونه، هغه یارانو دي جوړې ډکې کشمیري ګلونه، په اوربلونو د ناچارو چې پیري ګلونه، ځکه وږمه لکه چامبیل هم د ګلاب لري دوی، د ښکلاګانو په محفل زور د اختاب لري دوی. مهرباني. چې ښایستونه با کمال ساتي د زړه په کور کې، د رڼاګانو روڼ مشال ساتي د زړه په کور کې، چې د غریب تعلیم بحال ساتي د زړه په کور کې، رنگین کردار بلند اقبال ساتي د زړه په کور کې، چې د نادارو همیش خیال ساتي د زړه په کور کې، د سړیتوب دروند استقبال ساتي د زړه په کور کې، چې په سرتور سر د ولس د پیغلو ږدي لوپټې، هغوی د ذهن په ورشو کې جوړوي لوپټې. که چېرې ستاسو ګل مقصد ته ګوته ونیسي څوک، د وفاګانو ښکلي حد ته ګوته ونیسي څوک، تل د بدۍ خلاف مرد ته ګوته ونیسي څوک، دا د هر ظلم لار کې سد ته ګوته ونیسي څوک، دا چې د زیر په ځای مشد ته ګوته ونیسي څوک، دا چې په خپله خپل مدد ته ګوته ونیسي څوک. دغه ناپوهه د غریب د مستقبل دشمن دی، د رڼاګانو ځلاګانو د محفل دشمن دی. چې لونګین فکر د اوښکو په سیلاب ځلیږي، د ژوندون نښې په ماحول کې د دریاب ځلیږي، دا دې د عزم پلوشې دي په شباب ځلیږي، که نه اسمان کې د پړق پړق سره شهاب ځلیږي، ستاسو کردار به د تاریخ په هر یو باب ځلیږي، سوچ آباده دا دنیاوي روڼ افتاب ځلیږي، ځکه خو ستاسو همایون مقصد بلبل غوندې دی، چې بې لالچه نازولې لکه ګل غوندې. جی مینوالو، تاسو د سیاد صاحب نه بهترین نظم واورېدو. راځو اوس د هغه نه نعت اورو چې په نعت باندې د هغه عبور هم ښه حاصل دی، بهترین نعتګو شاعر دی. سیاد صاحب خپلو مینوالو ته که خوښه نعت ډالېږي. د خوږ محبوب استانه ګل مدینه، د خوږ محبوب استانه ګل مدینه، راته لزانه ګرانه ګل مدینه، راته لزانه ګرانه ګل مدینه، چې هر زړګی پکې مسکې مسکې دی،
په هر قدم پکې سپرلی دی په هر قدم پکې سپرلی دی د پرهر زړو درمانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه د خوږ محبوب استانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه تاجدار سره لوی ذهنونه به وو په سیاسي پلان بوخت فکرونه به وو په سیاسي پلان بوخت فکرونه به وو په مشورو ودانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه د محمد د زړګي سر یادېږي په هر یو پل ځلن قمر یادېږي په هر یو پل ځلن قمر یادېږي شایان دي شانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه ستا جیبه غوندې وږمین منظر وي بریخي مزار لکه چې روڼ سهر وي بریخي مزار لکه چې روڼ سهر وي له انور زل پریمانه ګل مدینه له انور زل پریمانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه د خوږ محبوب استانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه په ټول پوره ښکلی شفاف نظام دی تا کې رایج ښه د انصاف نظام دی تا کې رایج ښه د انصاف نظام دی د ایفاګانو جانه ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه منمه دا چې په عجم کې اوسم زه د هجر هر ماتم کې اوسم زه د هجر هر ماتم کې اوسم د همایون جانانا ګل مدینه د همایون جانانا ګل مدینه راته له ځانه ګرانه ګل مدینه جی